ستارت شو. ها السلام علیکم ملګرو، څنګه چلی؟ طبیعت هم ښه دی. نن سبا په دې ټک ټاک کې داسې یو د غره غلی دی، پوه شوې کنه؟ منافق، منافق دې ته وایي، منافق. زه تاسو ته خیمه، پوه شوې کنه؟ چې تا وګوره دا اوس دې څه کوي. دا توبه اعوذ بالله، دا دی دا وینې، دا ما کولاو کو، دا د دا دا وګوره، دا دا ورته وښایا، دا دا چې کم دی مکې ته تللی دی، دا اوس وګوره. ښه دا دا وګوره، دا تصویران ورته راوړم، دا وګوره، دا وګوره، دا اوس چې کوم دی د دې منافق بله ویډیو هم درته ښیمه، پوه شو؟ ګوره ورته، دا وګوره، توبه استغفر الله، دا بله وګورئ، بله ورته راوړه. دا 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 ښه دی چې الله پاک په مونږ باندې قیامت نه راولي. توبه خدایه، دا د دې یو منافق ویډیو وه، دا مې ورته د دې منافق لګوله، دا منافق بې غیرته انسان. او دا چې کوم دی، دا بل بې غیرته دی، دا وګورئ. دا هغه ورته راوله، نو پلیز مهرباني وکئ، پلیز مهرباني وکئ، پوه شه چې داسې ویډیوګانې مه جوړوئ. یو رسېدې کنه، او ډېره سخته ګناه ده، د عالمانو د خدای د الله نه ویرېږئ، د الله نه. والسلام.